نن به درته په دې ویډیو ولی کې د خان مولانا فضل ولاړ ده الرحمن ټول اصلیت ښکاره کوم. زموږ د طرف ټول عمر دروغ تیز ویلي دي کنه، کمی ټول عمر چې کوم دی مسخره منافق کی توپ کړی دی. همیشه داشت زموږ پښتانه نمبر په خپل منځ ای کې مولوی جنګولي دي، کټ د دین په نوم الهام مالي خان همیشه خدا په موږ مال باندې دې کټ سیاست کوي. سړی تاسو پیدا د ویډیو کلیپ وګورئ کنه، تاسو په خپل چې پتلو راوتم چې څنګه پرون مې سړی دی. دغه نه پس بیا بیان څه خبرې ولیدو کوو؟ محترم دی، بیان مې ولیدو وی ما اته مې اعتماد نه غوښته. دا خو وي د سرداري صاحب تجویزو په کار ده چې دغه میډیا والا دې تپوس کړی و چې وزارت دې غوښته کو نه وزارت دې اته مې اعتماد نه غوزان تختې خو چې دا په وفاق کې دې د خپل وزارت واغشتې او کېناستې او دلته دې دا غل گورنر کېنو او بیا دې دا غل وزیران کېناستو او پښتونخوا کې دې د مولا نومو شرمو هر هر او دا هر نوکری په پیسو خرڅ شو وزارت خوښته خو خوشاله وي نن لګي وي ما ته اعتماد نه کو دا چې په کار دې لار چل ورز قسم په خوده چې دې لار چل ورز زکه چې دا غي خو بس د اسلام په نوم سیاست ته نه قام سره سکارشته نه حق سره سکارشته. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اقدرمن کتون کوزم عمران خان او تاسو ګوره عمران نیوز. تاسو په دا ویډیو کلیپ کتلې وی مولانا فضل الرحمن صاحب چې کوم دی په موقام باندې گیر شو چې کله ادم اعتماد کېدو کنه د به دا بیان ورکولو بار بار به ورکولو چې د عمران خان حکومت مونږه ختمو ادم اعتماد چې کوم دی دا زه کومه ما ختم کو د عمران خان حکومت. خو چې کله د دې خلکو حکومت راغې ملک تباه کو لوټماری شروع کو پاکستان لوټ کو او بیا چې کله حکومت د دوی نه لاړلی کنه اوس دا اعلانونه کوي چې زه د ادم اعتماد په حق کې نه ومه. پیپل پارټۍ والا ویل چې ادم اعتماد راوړو او د عمران خان صاحب حکومت ختمو. تاسو به دا دروغ پخپله کتلی وي. زوړ کلیپ پکې وو او نوی کلیپ پکې وو. په دې ویډیو کې ما ولګولو قدرمنو کتونکو دا چې کوم دی یو منافق انسان دی. همیشه دا خلک چې کوم دی د دین په نوم باندې استعمالوي همیشه زمونږ پښتانه په خپل منځ کې جنګوي. مخکې به تاسو کتلي وو کنه د عمران خان په دور کې چې 1500 ګران شو کنه دوی به احتجاج کولو او یو نعره به وهل چې مونږ احتجاج کوو مونږ د عمران خان صاحب حکومت ختمو او مونږ حکومت اخلو او د غریبانو ته چې کوم دی مونږ سهولت ورکو ارزاني ولا راولو. حکومت یې واغستلو دوی ته سیټونه ملاو شو وزارتونه ورته ملاو شو مهنګایي یو په تریپل شوله خپل کیسونه معاف کړلو دوی پکې چکرې ووهلې بینکاک ته پکې لاړلې تایلنډ ته پکې لاړلې چکرې ووهلې خولې نه غږ نه وتو. تروړه په 1200 روپۍ و د عمران خان په دور کې چې دوی حکومت راغې 3000 ته لاړله خو دوی مسلمان چې کوم دی غږ نه کول خولې بنده وه. خو چې اوس حکومت لاړلې نگران سیټ اپ راغې دوی اوس دوباره زمونږ د پښتانه چې کوم دی دوکه کوي او ځای په ځای باندې اعلانونه کوي چې راځي احتجاج کوو د مهنګایي خلاف. دا څنګه خلک دیار کوم سپورټران لیکنه زه هودي د حیران یم چې دې دماغو کې بوز دي کوسي شی دي ښکارا دروغ وي ښکارا چې کوم دی منافق خوب کوي یو ورځین سړی دی او بیا هم د دې چې کوم سپورټران دي ولاړ شي مولانا صاحب په حق باندې دي. دا بعض خلک پکې بیا وایي تاسو علماء بس خبرې کوي مونږ علماء بس خبرې ولې کوو مونږ چې کوم دی د علماء د خو خاورې هم نه یو. بعض سړی چې کوم دی دا منافق خوب کوي لکه تا چې څنګه دي مخکې به د منګي خلاف احتجاج کولو وسی نه کوي. قدرمن کتونکو دا هغه منافق دی کنه چې د بل منافق کړو لښته دي نو دا خلکو پیژني او په الیکشن کې دي خلکو نه بایکاټ وکړي. دا ویډیو خامخا مخکې شیر کړئ یو جهان نور.